د جنابت په حال کې د انسان دپاره څومره تأخیر کول پکار دي، څومره اندازه انسان غسل ځنډولی سي. د دې مسئلې جواب دا دی چې د جنابت په غسل کې تأخیر کول تر هغه وخته پورې خو ده ته روا دي تر څو چې د لمانځه وخت داخلیږي. لیکن که چیرې د لمانځه وخت داخل سي او هغه وخت پر ده باندې د جنابت په حال کې تیر سي او هغه فرضي لمونځ له ده څخه پاته سي، په دې باندې انسان ډیر مجرم بلل کیږي، ځکه یو عظیمه فریضه سي لمونځ ده، هغه د جنابت په خاطر باندې له ده څخه پاتیږي. خوراک او چشاک خو انسان کولی سي، که څه هم انسان د جنابت په حال کې وي، خوراک او چشاک خو ورته روا دي، لیکن د جنوب سړي دپاره دا نه ده روا چې دی دا غسل دومره وځنډوي چې په هغه کې له ده څخه لمونځ قضا سي. ډېر کسان دا رقم ته دي چې د جنابت په حال کې د شپې په حالاتو کې له هغو څخه د سهار لمونځ قضا وي. نو که انسان په دې باندې بیریږي چې له ما څخه د سهار لمونځ قضا کیږي، نو د هغه دپاره پکار ده چې غسل باید تر خوب له مخه وکړي. لیکن زموږ ستاسو په معاشره کې دا یو عام رواج جوړ سوی دی. اوس اکثره ځوانان کاروبار ته په داسې حال کې ځي چې دی جنوب وي، نو د جنابت په حال کې کاروبار په هغه دکانداري کې به بیا کم برکات وي. زموږ ستاسو په معاشره کې ډیر کسان دا رقم ته دي چې هغه ډپټي ته پر ټیم باندې ځي، هغه و دکانداري ته پر خپل ټیم باندې راځي، لیکن دغه ځوان بیا هغه عظیمه فریضه پرېږدي، د هغه دپاره بیا له ده سره ټیم نه وي. علما کرام فرمایي چې که کم سړی دا غواړي چې په هغه سخته ورځ باندې چې د قیامت ورځ ده، هغه داسې سخته ورځ ده چې هلته به انسان ته پلار هم په شنه ورځي، مور به هم په شنه ورځي، یو ډیر سخت حالات به وي، انبیا به هم د نفسي نفسي آواز کوي. په هغه ورځ باندې له هغې سختې ورځې له عذابه څخه د الله تعالی له قهره څخه که چیرې انسان بچاوېدل غواړي، نو د هغه دپاره اسانه طریقه دا ده چې کله انسان جنوب سي فوراً دې غسل کوي.